پلو ور دیر کې د پاسپورت جوړولو او نوي کولو کې اولس ته مشکلات فر پیخ دي. په تیر 15 میاشتو کې 12,000 پاسپورت تر اوسه پورې درخواست گزارو ته نه دي ملاو شوی، چې له وجې یو شمیر تنانو ویزی ختمې شوې دي. په پاسپورت آفیس کې د حج او عمرې لتلونکي تنانو ته هم مشکلات دي. تفصیل معلومو د خپل همکار عبدالله مدنی نه. جی عبدالله، خبر مو کوي په دې اړه؟ جی بالکل، دا وخت زه هډ کوارټر ته مرګره کې چې کوم دلته کې د ډیسټریکټ پاسپورت کم آفیس ته الته کې ولاړې ما. دلته کې د روزانه په بنیاد باندې په سلګونو کسان هغه راځي د هغوی پاسپورټونه د اګست میاشتې نه تقریبا اته میاشتې وشولې د هغوی پینډینسي ده. چاکه نارمل داخله کړې ده، چاکه ارجنټ کړې ده، هغوی ته مشکلات دي. چونکې ملکن ډیویژن او بیا خصوصا کوز دیر بره دیر د دوی زیاتره تعلق دا د اوورسیز دی، دا سمندر پار پاکستانیان دی، مهنت مزدوری لا دا په گلف کې مقیم دی، یو ای کې یا زیات تر په سعودي عرب کې دا مقیم دی. دوی دغه غوښتنه کړې ده چې د اتو میاشتو نه د دوی پاسپورټونه دا بهر دی او په اسلام آباد کې دی. لہذا د دغه د پرنټینګ لپاره دی په فوري توګه باندې وفاقي حکومت نو منتخب وزیر اعظم میا شهباز شریف او چې کوم مشیر داخله دی د هغه نه دا غوښتنه کړې چې دغه د پرنټینګ لپاره دی ګامونه پورته کړل شي. د دې نه علاوه دوی دا غوښتنه کړې ده چې کم د حج لپاره د عمرې لپاره کم عازمین ځي نو هغوی ته هم مشکلات دي، هغوی داخله کول غواړي. نو دوی ته په عمرې په ادایګۍ کې دوی ته حج په حواله سره هم مشکلات دي. یو اندازې مطابق 12,000 نارمل یا ارجنټ چې کوم پاسپورټ دي دا اوس په موجوده وخت کې پینډینګ دي د کوز دیر سره، او دغه شان د ټول ملک په سطح باندې 15,000 پاسپورټ دا د پرنټینګ د مرحلې د هغې په انتظار کې دي. د دې ځګي ځایي سیاسي سماجي مشرانو دا مطالبه کړې ده چې حکومت یو اړخ ته د پاسپورټ چې کوم فیس دی نارمل د هغې د 3,000 نه 4,500 ورسو، دغه شان ته چې کوم ارجنټ دی هغې د 5 نه 7,500 ورسو، او دغه شان د 15 کالو د 10 کالو چې کوم پاسپورټونه دي د هغوی فیسونه هغې ډبل کړله. نو خلک ځایي اولس د خپلو بچو رزق را واخلي هغه د پاسپورټ د پیس په مت کې جمع کی خو بل اړخ ته هغوی ته چې کوم پاسپورټ دی هغه نه ملاویږي. ځایي عمله دوی خو چې کوم دی خپل کار هغه په وخت باندې وکړي، خو د اسلام آباد هډ کوارټر نه دوی ته هم دغه مسله د ټول ملک په سطح باندې ده. دا اوورسیز راځي، دغه عظیم عازمین عمره راځي او واپس مایوس ځي. دوی دا مطالبه کړې ده چې دغه 12,000 پاسپورټونه د کوز دیر دغه دی هم ریلیز کړی شي، او چې کوم د ټول ملک په سطح باندې 15,000 پاسپورټونه دا د پرنټینګ په انتظار کې دي، دغه د پرنټینګ لپاره دی په فوري توګه باندې ګامونه پورته کړل شي چې دغه اولس دغه ستونزه ختمه شي. جی صحیح، مننه عبدالله مدنی تفصیل لپاره.